اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا نننه پریس کانفرنس چې کوم دینو دا د چور چکار حواله سره دی اکثر د شپې چې کوم دینو دا غلغدو ګرځي او د چا سشه پټي د چا سیکل لړ نه پریدي د چا موټر سیکل نه پریدي د چا شیشه په لاس ورځي د چا سولر په لاس او بیټری داسې جوړه د لشل ورځونه د بټګرام په ایریا کې د تانه بټګرام په ایریا کې چې کوم دینو د مختلفو غلاګانو چې کوم دینو رپورټونه به کېدل اغا په ډي پي او سپ ته هم په دې باندې چې کوم دینو درخواستونه به شي وي اطلاعګانې ورته خپل میسیجونه ورته شي وي او دغه شان ماته هم دا اطلاعګانې کېدې په هغه کې بیا ما دا شو سپ په ټګرام ته وویل شي را دې کې چې کوم دینو دا شان به وخت غشتونه وباسه دا وباسه هغه سن په دې دوران کې چې کوم دینو منګا د چور شکار شکم دینو پرچا ورکړه د چور شکارې په تناظر کې منګا کیس رجسٹر کو نو اس شو بټګرام شکم دې یو ولک روشت کو او د شک په بنا باندې هغه شی روشت کو د اغنوم پیزان دې ولد مهر خان د مروزو دې هغه شی روشت کو پشاب بیک باندې ولړلې اغه مونږه انټروګیټ کو اغه انټروګیشن چکم داغه مونږ ته وکړو نو اغه پکې وي چې را ما سره باقی د خپل ګروپ ته باغه ګروپ کې چکم دی نو دا کسان دي چې یو پیزان دي یو شوکت دي یو رضا الله دي یو وسیل دي دا چکم دی نو دا سلور واړه د مروزو د کلی دي دی مونږه انټروګیټ کو او د دې په انټروګیشن باندې کوم مونږه چکم دی نو مختلفي سولری شیشه اغه مونږ ریکور کړی دغه شان بیټری دی دغه شان سیکل پکې روکته سیکل پکې مونږ ریکور کو او دغه شان د چرګانو یو پنجره په ټکړی و چې د اغه مالیت 5000 روپے و چې اغه پرې میز باندې پرتی وی سیکل او موټر دغه شان د موټر سیکلو متعلق مونږ تر پټونه وشو پاغه باندې مونږه یو شو سه بو او شاکر خان دی چې کوم دینو پورا اکشن واغستو او اغه ګروپ ته ورسېدل او اغه ګروپ یې راټینګ کړو چې تاسو په بیک باندې شاته ولړ دي دغه شان چې کوم دی یو بل سړی د موټر سیکلو متعلق چې جانس ولد یقین خان سکنا مترنیو د نه به مترې دي دغه شان هغه د موټر سیکل متعلق چې را د ما موټر سیکل چې کوم دی نو ما په خپل کوڅه کې ودرولې وو او چابي او تالای دا ور پیدا کړی دی هغه ولا چې کوم دی مات کړی دی او به بوتلې دي پاغه کې مونږ یو ولکونی و راجودي شاته ولړلې دا راجوري مونږه انټروګیټ کو چې دې مونږه انټروګیټ کو د وې چیرې ما سره موټر سیکل له او هغه په پلان کې سره ما سره مرګره دي باسیت نومې چې هغه لا ادم گرفتار دي هغه په کور کې مونږه چاپه والا او شو او شاکر خان دا غي د کور نه د هغه مودي موټر سیکل چې کوم دی چې دا غي رېجستریشن هم شته او یونایټډ قسم دی بیا مونګه دا مسجد انټروګیټ کړو او د د پنشاندې باندې مونګه نوري درې موټر سیکلې ریکور کړې نوري دغلا چې دا دی پټی کړې دي نو په دې کې چې کوم د ملګری دی هغه سو ادم گرفتار دي دا اغیم مونګه ان شاء الله رسایب ورته وشي دا اغیم چې سپټ کړې دا د دې په پا پات باندې دا غلاګانی دي دا سولری بیټری سیکل 5000 روپے او دا غشان درې موټر سیکلې درې موټر سیکلې مونږ ریکور کړې دي 381 کې مونږ پرچا ور کړې ده هغه ته مونږ ریکور کړې دي ان شاء الله هغه ګینګ مونږ معلوم کړې ده او هغه ته مونږ رسو او ان شاء الله په پلاس باندې راشي چې هغه په پات باندې څو ریکوري هغه به ان شاء الله 100% برابر مونږ ریکوري کوو.